دی بخون کې او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د هي چوپړتیا په وړاندې کولو کې د پاتې راتلو په تړاو د روغتیا وزارت اعتراف، خلک د درملنې لپاره بهرنیو هیوادونو ته اړ دي. چې کله پلیټیو سرجري د دې دپاره عملیاتو ته ضرورت وي، نو په هغه کې هم د موږ مریض بیا خارج ته سفر کوي. زه پریګوژن له ډېرې مودې پیژنم. د نویمې لسیزې له لومړیو دای له پیچلي برخلیک سره مخ کس و او په خپل ژوند کې جدي تېروتنې کړې دي، خو ښې لاسته راوړنې هم درلودې. په رسمي توګه د واګنر ډلې مشر د وژل کېدو پخلی، د امریکا دفاع وزارت هم د توغندیو په وسیله د واګنر ډلې د مشر الوتکې دې په نښه کېدو خبر رد کړی. We don't have any information to مونږ هیڅ معلومات نه لرو چې دا الوتکه د توغندي په وسیله په نښه شوې وي. مونږ د رسنیو دا معلومات ناسم ارزوو. هیڅ داسې نښه نه ده لیدل شوې چې له توغندي کار اخیستل شوی وي. زه په رښتیا هم له دې ډېر معلومات نه لرم. له شلو دقیقو بندو وروسته د ټرمپ خوشي کېدل، ټرمپ بیا ویلي پرده لګول شوي ټول تورونه په راتلونکي ولسمشریو ټاکنو کې لاسوهنې ته د لارې هوارولو په موخه دي. دوی په راتلونکو ټاکنو کې د مداخلې لاره هواروي. دا ډول څه تر اوسه نه دي رامنځته شوي. دا د ټاکنو پر وړاندې یوه برخه ده. درنو لیدونکو، د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. بیان محمد شفیق وردګ. د عامه روغتیا وزارت چارواکي وایي د متخصصو ډاکټرانو او پرمختللو وسایلو نشتون له امله ډیری ناروغان اړ دي ترڅو د درملنې لپاره بهر هیوادونو ته لاړ شي. هممهاله خصوصي سکتور بیا وایي متخصصین په هیواد کې شته او حکومت باید دوی ته د بوختیا لاره هواره کړي. په دې وروستیو اونیو کې د هیواد روغتیا وزارت اعلان کړی چې د هیواد په کچه 300 ولسوالیو اوسیدونکي روغتیایي چوپړتیاو ته لاسرسی نه لري. که څه هم په مرکزي ولایتونو او پلازمینه کابل کې ډیری روغتونونه ته سترګو کیږي، سره له دې بیا هم د متخصصو ډاکټرانو نشتون د دې لامل شوی چې هیوادوال دغو روغتونونو ته مراجعه ونه کړي. چې کله د رډی ترافیک لپاره ضرورت دی، موږ مریضان خارج ته سفر کوي. همدارکان ته چې کله پلیټیو سرجري د دې لپاره عملیاتو ته ضرورت دی، نو په هغه کې هم د موږ مریض بیا خارج ته سفر کوي. علاوه د دې نه ځینې نور داسې بخښونه شاید موږ لرو چې په افغانستان کې په هغه کې تر اوسه پورې هغه رکان ته معیاري ډاکټر صاحبان یا کوالیفاید سټاف یا کسان موږ نه ورته لرو. هممهاله د خصوصي روغتونونو مسؤلین بیا وایي د تیرو دوو کلونو راپدې خوا د دې روغتونونو پر وړاندې منفي تبلیغات د دې لامل شوي چې ډیری هیوادوال د درملنې په موخه بهرنیو هیوادونو ته موخه کړي. یک سلسله امکانات هست که ما نداریم. ما از دولت امارت اسلامی افغانستان میخواهیم که دکترها را تشویق کنن، سکتور خصوصی صحت تشویق کنن، زمین برشان بتن، قرضه برشان بتن تا ما بتانیم امی امکانات در کشور خود مهیا بسازیم. تیمای مجرب داریم، دکتر صاحبان داریم و متخصصین داریم. این ضرورت به این میشه که سرمایه گذاری انگفت صورت بگیره. بلخوا هیوادوال له حکومت څخه غواړي تر څو د روغتیا په برخه کې خپله پاملرنه ډیره او هڅه وکړي هیوادوالو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کړي. در حقیقت ما با روان کردن مریض ها از افغانستان به بیرون سرمایه های داخلی را روان میکنیم، به نوع خارج میسازیم و این خودش یک آسیب جدی در بخش سکتور اقتصاد است و در عین حال هم یک آسیب جدی برای سکتور صحت است و یک چالش اساسی است. باید در زمینه برابره که خلکو در دا خدمت ورته وکړي چې دغه مریضان چې کله خلکو ته بخیږي د خارج توانه سي دلته باید خپله د سهولتونه ورته تیار ولري تر څو خلک هم د دولت نه خپل رضایت وښیي. د دې ستونزو سربیره د عامې روغتیا وزارت اعلان کړی اوس مهال یې داسې پرمختللي وسایل ترلاسه کړي هغه ماشومان چې له مور څخه د زیږون پر مهال ړانده او کاڼه پیدا شوي وي درملنه یې کوي. د کابل کندهار په لویې لارې یو شمېر موټر چلوونکي او مسافرین د دې لارې له ویجاړۍ په شکایت سره وایي د دې لارې د جوړولو چارې په پڅه توګه پر مخ روانې دي. دوی له حکومته په ځانګړې توګه اړوندو بنسټونو څخه غوښتي چې د دې واټ د بیا رغونې کار ته چټکتیا ورکړي. هممهاله د ټولګټو چارو وزارت وایي د دې لویې لارې د بیا رغونې کار په اوو سیمو کې په لاره اچول شوی.
د کابل کندهار لوی لار غلار چې اوږدوالی یې 400 کیلومتر دی او د هیواد اقتصادي شارک بلل کیږي. د دې لوی لارې د بیا رغونې کار څو میاشتې وړاندې په اوو سیمو کې پیل شو او دا هم د کابل په ارغندې سیمه کې د دې لوی لارې د بیا رغونې لومړۍ برخه. شکایتونه دادي چې د دې لوی لارې د بیا رغونې کار په پڅه توګه روان دی. یو شمیر موټر چلوونکي وایي د لارې د ویجاړۍ په دلیل یې وسایط خراب او د ټرافیکي پیښو ګراف هم لوړ شوی دی. دیگه وضعیت خیلی خراب است. می خواهم که الی او که پخته میکنه در خواهم بعد او پوشی کنه. مردم مریض داره، دیگه داره، دیگه راه خیلی خراب است. خپل چې دی لار ته وګوري څوک نس راتلای د ډيري ګرمۍ د لاس د دوړو د لاس ټکرونه کیږي. تاسو به پیښ زیات دي. مریض ځان نس رسوي مرکز خواته. دا هم د هغه کارکونکو کېږدی چې د بیا رغونې د کار بندېدو په خاطر وزګار شوي دي. دوی له بې برخلیکۍ په شکایت سره د دې لویې لارې د بیا رغونې چارو د منظم کېدو غوښتونکي دي. زړه مریضي دی، د هغه بېکوري ډېرېږي. کور نه لرو دلته او پامیل نه لرو. موږ دلته چې کور بور ونه کړو او وریځه نه تېرېږي، موږ نیواله ډېره په سختۍ سره تېرېږي. موږ نیو وریځه خو د ټولګډو چارو وزارت چارواکي وایي د دې لویې لارې کار د 112 کیلومتره په اوږدوالي سره په اوبو بیلابیلو سیمو کې دوام لري. د دوی په خبره ټاکل شوې له کابل تر کندهار شپږ څلوېښت پلونه او 1216 پلچکونه هم ورغول شي. شاهراه کابل کندهار یکی از شاهراهای مهم و حیاتی کشور است که با توجه به اهمیت اقتصادی آن وزارت فواید عامه کاران را در هفت بخش آغاز نموده است. این شاهراه در حدود 480 کیلومتر طول دارد که در مسیر این شاهراه 46 پای پل و 716 پای پلچک نیز ترمیم و اعمار و مجدد می‌گردد. د کابل کندهار لوی لارې سربیره په بیلابیل ولایتونو کې د نږدې زر کیلومتره سړک د بیا رغونې کار دوام لري. د دې لویې لارې د یوې برخې لګښت د حکومت له بودیجې او بله برخه یې هم د کانونو ویسنې له لارې ورکول کیږي. له بل لوري هم د ټولګډو چارو وزارت اعلان کړی دی چې د سړکونو د ویجاړۍ مخنیوي په موخه په یو ویشت ولایتونو کې د باروونکو موټرو د وزن کنټرول لپاره 140 تلې فعالې شوي دي او ټاکل شوي په راتلونکي کې د دې تلو شمېره 80 ته ورسیږي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي د بودیجې کمښت له امله به 900,000 افغان ماشومان له سختې خوارځواکۍ سره مخ شي. له دې سره د ادارې ویلي اوږده جګړه، وچکالۍ او طبیعي پیښې په افغانستان کې د بشري ستونزو د رامنځته کېدو لاملونه دي او اوس د خوارځواکۍ او ډول ډول ناروغۍ لمن د خورېدو په حال کې ده. له دې سره د سازمان ویلي اوس مهال 33 روغتونونه د بودیجې د کمښت له مخې د تړل کېدو له ګواښ سره مخ شوي. په ایران کې د افغان سفارت چارسنبالی او په ایران کې د بهرنیانو لپاره د ښوونځیو نړیوالو چارو مرکز مرستیال ابوالفضل کمالی په ایران کې د افغان کډوالو د زده کړو په هکله خبرې کړې دي. په تهران کې افغان سفارت ویلي په دې لیدنه کې د ایران په دولتي ښوونځیو کې افغانانو ته د نوملیکنې پر اسانتیاوو هوکړه شوې ده. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو وزارت د تېرې اونۍ په لومړیو درې ورځو کې هیواد ته د 828 افغان کډوالو له بیرته راتګ خبر ورکړی. له دې وزارت څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې ویل شوي له دوی څخه 815 کسان په خپله خوښه هیواد ته راغلي او پاتې نور یې له پاکستاني بندخونو له خوشې کېدو وروسته هیواد ته راګرځول شوي دي. وړاندې له دې هم 2509 افغان کډوال له ایران څخه راګرځېدلي وو. کابل میشتي له حکومت څخه د اوبو کمک د ستونزې هوارولو غوښتنه کوي. د کابل په لویدیځ کې د یوه ګټې ته د یوه څا د سپارلو پر مهال خلکو ویلي که چیرې دا ستونزه هواره نه شي وضعیت به کړکېچان شي. کابل میشتي د اوبو رسولو پر شرکتونو هم نیوکه کړې. ویلي دي دا شرکتونو له خلکو باج اخلي. د بوشکو او لاسي کراچیو اوږدې لیکې د اوبو د کمښت د ستونزې ښکارندویي کوي. دلته د کابل لویدیځ دی، د ریګریشن سیمه. د دې سیمې اوسیدونکي د څو بوشکو اوبو د ترلاسه کولو لپاره باید په ساعتونو په تمه پاتې شي. دا هم ګټه اخیستنې ته د یوه څا سپارل، د هغه څا چې د یوه خیر له لوري کیندل شوی دی. پر دې څا 600,000 افغانۍ لګښت راغلی او ویل کیږي چې په دې سره له 900 نیولې تر 800 کورنۍ د څښلو پاکو اوبو څخه برخمنې کیږي. د سیمې اوسیدونکي وایي
د څاګانو کیندل د لنډې مودې لپاره دا ستونزه هوارولی شي، خو د تل لپاره د دې ستونزې د هوارۍ لپاره حکومت باید لاس په کار شي. خواست اصلی و اساسی مردم دشت برچی و غرب کابل از حکومتی است که به این بحران توجه بسیار جدی بکنه، رسیدگی بکنه. اگر یک تدابیر جدی برای موضوع آب روی دست گرفته نشود، در سالهای آینده و در ماهای آینده شاید یک بحران بسیار عمیق در ساحه غرب کابل خواهیم بود. در ریگریشن سیمی اوسیدون که او دینی آلمان وی دوبو کمکت باید جدی و نیول شی. اول یک وظیفه حکومت که باید حکومت بیاید چهار حفر کنه و این بیابی مردم مرفوع کنه، ولی متاسفانه نمیدونم، گرچه وعده های داده شده بود که در این ساحت دولت میخواید چا بزند، تا هنوز امی صورت عملی به خود نگرفته. ما امی از دولت امارت اسلامی میخواییم که به زودترین وقت به فریاد از این مردم برسه. لده سره سیمایزو اوسیدون که د اوبو رسولو له شرکتونو څخه غوښتي ترڅو د اوبو د کمښت پر مهال پر خلکو فشارونه ډیر نکړي او له دوی څخه په دې برخه کې له باج اخیستلو ډډه وکړي. شرکت های آبرسانی آبها را برای مردم قطع کرده، دلیلش این است که سر مردم فشار بیاره تا یک پیسې زیاتر جمع کنه، پیسې گزاف را حواله کنه و از مردم باج بگیره. دلیلش فقط همین میتونه باشه. در ریگریشن سیمی اوسیدون کی د خیرو لوری چې د څاګانو په کیندلو کې برخه اخلي مننه کوي او له نورو خیرو او بډایو کسانو هم غواړي ترڅو په دې برخه کې لاس په کار شي. د ایران په مشهد کې د نوښتګرو میرمنو د هم فکرۍ درېمه غونډه په لاره اچول شوې وه. د ایران کورنیو چارو وزارت د کډوالو او بهرنیانو د چارو مدیر ویلي د دې غونډې ترسره کولو موخه د کډوالو په لاره کې د خنډونو له منځه وړل ده. په دې غونډه کې د ایراني اړوندو ادارو ځینې چارواکو هم ګډون کړی و. د مشهد په ښار کې د افغان میرمنو کډوالو د هم فکرۍ درېمه غونډه په دې غونډه کې د اوسیدو، بوختیا او د زده کړو په مرکزونو کې د نوملیکنې او نورو اسانتیاو په رامنځته کولو خبرې شوې دي. د ایران کورنیو چارو وزارت د کډوالو او بهرنیانو چارو مدیر ویلي له څلوېښتو کلونو وروسته د لومړي ځل لپاره دولت د افغان نوښتګرو میرمنو د وړتیا ظرفیت پیژندلو او د دوی په لاره کې د ستونزو د هوارۍ په موخه غونډه په لاره اچولې ده. برای اولین بار هست در دولت شیزدهم ریاست جناب آیت الله رئیسی ریاست جمهور محترم کشورمون و آقای وحیدی وزیر محترم کشور این تصمیم گرفته شده و ما این کار رو داریم انجام میدیم و انشالله ثمره خیلی خوبی خواهد داشت برای بانوان نخبه مهاجر افغانستان. نکته مهم اینه که ما میخواهیم از ظرفیت خود بانوان اطوا برای حل مشکلات بانوان اطوا استفاده بکنیم. با توجه به این نشست هایی که صورت گرفته ما متوجه شدیم که ظرفیت نخبگانی بانوان اطوا بسیار زیاده و تشکل ها و مؤسسه های خیلی فعالی ما توی بانوان نخبه اطوا داریم. در تلاش هستیم که از ظرفیت خود بانوان در جهت حل شدن مشکلاتشون استفاده بکنیم. د کورنیو په چارو کې فعالینو هم هیله مندي ښودلې چې د افغان کډوالو میرمنو د ظرفیت او د دوی پر وړاندې د خنډونو لرې کولو په برخه کې د پام وړ ګامونه پورته کړل شي. نخبگان ما و زنهای فعال در عرصه های اجتماعی، فرهنگی و آموزشی با حمایت این بزرگواران بتونیم مسیر رو با مشکلات کمتر طی بکنیم و مشکلات زنان جامعه افغانستان رو هم تا جایی که امکان داره کمتر و کاهش آسیب هایی که ممکنه گریبانگیر زنان باشه رو کاهش بدیم. با توجه به ظرفیتی که من اینجا شاهد هستم میتونن نتیجه های خیلی ثمر بخشی رو به همراه داشته باشه. اما حقیقت است که به عمل کار برایت به سخندانی نیست. ما صحبت های زیادی رو همیشه شاهد هستیم، منتها ای که به مرحله ثمردهی و عمل برسه خب نیاز به این داره که عده واقعا پای کار بیاید. د ایران په مشهد ښار کې د افغان کډوالو نوښتګرو میرمنو هم فکرې غونډه په داسې حال کې په لاره اچول شوې چې وړاندې له دې هم په تهران او قم کې ورته غونډې ترسره شوې وې. د عامه کتابتون د پراخولو هڅې پیل شوې دي چې ډیجیټل جوړونه د نویو کتابونو پیر له خپرونکو او لیکوالانو سره همغږي رانغاړي، خو لوستونکي وایي ډیری سرچینې زړې شوې او د اړتیا وړ کتابونه نشته.
دلته د کابل ښار عامه کتابتون دی. دا په هیواد کې لرغونی کتابتون شمیرل کیږي چې 160,000 ټوک کتابونه لري. د لوستونکو په وینا دلته ډیری سرچینې د دوی اړتیاو ته ځواب نشي ویلی او دا کتابتون پر نویو کتابونو سمبالښت ته اړتیا لري. نیاز و توقع یک مراجع این یا یک کتابخان از کتابخانه ما همی هستند که کتابخانه موادشان بروز باشند، محیطشان یک محیط آرام باشند و دیگری که موقعیت کتابخانه ما باید در جای مناسب باشند که بتونن اقشار مختلف جامعه در اونجا حضور پیدا بکنن. خود کتابتون چارواکو دی ول لزره ټوک نویو کتابونو لا راوړلو خبر ورکړی ویلی دی چې لزره په ملی بودیجی پیرل شوی دی. د دوی په وینا د کتابونو ډیجیټل کول د زده کړو پړاوونو پیلول له لیکوالانو او خپرونکو سره د اړیکو ټینګول د کتابتون د پراخولو له نویو هڅو شمیرل شوي. حدودا ما 17,000 جلد کتاب جدید فعلا در اختیار داریم که تنوز توزیعش آغاز نشده که اگر خدا بخواهد ما این کتاب ها را هم در سطح تالارهای مرکزی که ما 8 تالار مرکزی داریم و امسال یک تالار در جمع تالارهای مرکزی ما به نام تالار اسلامیات اضافه شد، تالارهای مرکزی توزیع بکنیم در نواحی شهر کابل، ولسوالی‌های کابل و متبقی به ولایات افغانستان. ما خود در این سال پیشنهاد به وزارت کردیم، وزارت اطلاعات و فرهنگ، به خاطر از اینکه باید کتابخانه‌های نواحی ولسوالی کابل باید به شکل معیاری و استاندارد باشه، چرا کتابخانه‌های نواحی ولسوالی مسیار چیز نیستن. مثال چیزی که مثال ما کتابخانه را میبینیم، کتابخانه جهان مثلا ریسرچ میکنیم، تحقیق میکنیم، ما بو نزدیک نیستیم. ما کوشش ما است که باید اجناس ما، میز و چوکی، همه چیزای کتابخانه باید معیاری و استاندارد و عصری باشه تا که مردم جوانان باید از او استفاده خوب کنن. شمس النهار او سراج الاخبار چې لرغونی خبرندوی شمیرل کیږي دلته شته. دا هغه آثار دي چې له څېړونکو، کلتوریانو او ادیبانو سره مرسته کولی شي. یک برنامه ما رویش کار داریم که بتانیم تمام امی روزنامه ها و مجلاتی که در تالار موجود است یک فهرست کلی از اینا جور کنیم که به مراجعین بتانیم روی موضوعشان برشان مواد پیشنهاد کنیم. ولی بعضی مراجعینی که میان نظر به موضوعاتشان سهولت بسیار زیاد است، مثلا موضوعات ادبیات معاصر کار داشته باشن، ما مجله خراسان برشان پیشنهاد میکنیم. عامه کتابتون په ټول هیواد کې 8 نوي استازولۍ لري چې په هر استازولۍ کې له 2,000 تر 10,000 ټوکه کتابونه شتون لري. له دې سره په ټولو استازولیو کې 300 کسان په دندو بوخت دي. د اسلامي هیوادونو له فشارونو سره د ډنمارک عدلیې وزارت قرآن کریم ته د سپکاوي د منع کولو پلان تر لاس لاندې نیولی دی. د وزارت ویلي داسې یو قانون تر لاس لاندې لري چې دیني مقدساتو ته سپکاوی منع کوي. دا په داس حال کې ده چې په دې وروستیو کې په سویډن او ډنمارک کې په کراتو قرآن کریم ته سپکاوی شوی او د مسلمانانو قهر یې راپارولی دی. څه موده وړاندې یوې ښي اړخې ډلې د پاکستان سفارت مخې ته هم قرآن کریم ته پس پکاوی لاس پوری کړی. د روسیې ولسمشر د واګنر ډلې د مشر وژل کېدو له پخلي سره ویلي چې د ډیری خدمات او تیروتنې کړي دي او د الوتکې د نسکورېدو په تړاو څېړنې پیل شوې. د امریکا دفاع وزارت ویان بیا ویلي هیڅ داسې نښه نه لیدل کېږي چې د واګنر ډلې د مشر الوتکه د په نښه شوې وي. وړاندې له دې دوه امریکایي چارواکو رویټرس ته ویلي وو چې د واګنر ډلې د مشر الوتکه د روسیې له خاورې په نښه شوې ده. دا هم د واګنر ډلې د مشر الوتکې د نسکورېدو شیبه. د روسیې ولسمشر د دې پیښې په پخلي سره د واګنر ډلې مشر کورنۍ سره خواخوږي ښودلې ویلي دي. د واګنر ډلې مشر ښه فکر درلود خو په خپل ژوند کې ځینې تېروتنې هم کړې دي. د ویلي زه پریګوژن له ډېرې مودې پیژنم. د نویمې لسیزې له لومړیو دا یې له پیچلي برخلیک سره مخ کس و او په خپل ژوند کې جدي تېروتنې کړې دي خو ښې لاسته راوړنې هم درلودې. د الوتکې د نسکورېدو څرنګوالي په هکله څېړنې پیل شوې او د واګنر ډلې پلویانو هم د خپل مشر او ملګرو په یاد د ویرجنۍ مراسم ترسره کړي دي. د ویلي دی په راتلونکي کې د بدلون لپاره وروستۍ هیله وه، اوس هیڅ هیله نه لرم. د ویلي دی زموږ لپاره هر څه و، ټول د څېړنو وروستیو پایلو ته په تمه یو.
پوتین د اوکراین په جګړه کې د واګنر لګډونه یادونه کړې. ویلې دي هغه کسانو چې په دې الوتکه کې ژوند له لاسه ورکړی د اوکراین په جګړه کې مهم رول لوبولی و. د ویلې دا هغه کسان و چې له موږ سره په اوکراین کې د مبارزې په برخه کې مهم رول لوبولی و. زموږ دا په یاد دي، پوهیږم او له هېره به مو ونه وځي. د پریګوژن الوتکې نسکورېدو په لومړیو ساعتونو کې دوه امریکایي چارواکو ویلي وو کیدای شي د الوتکه په نښه شوي وي، خو د امریکا دفاع وزارت ویان بیا دا ډول رپورټونه رد کړي دي. د ویلي موږ هیڅ معلومات نه لرو چې دا الوتکه د توغندي په وسیله په نښه شوي وي. موږ د رسنیو دا معلومات ناسم ارزوو. هیڅ داسې نښه نه ده لیدل شوې چې له توغندي کار اخیستل شوی وي. زه په رښتیا هم له دې ډېر معلومات نه لرم. د روسیې ولسمشر په دې هکله له څېړنو خبر ورکړی، خو ویلی دي چې دا څېړنې وخت اړتیا لري. د واګنر ډلې درې میاشتې وړاندې د پوتین پر وړاندې وسلوال خوځښت پیل کړ، خو د بلاروس ولسمشر په منځګړیتوب سره پای ته ورسېد. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ترامپ له دې وروسته چې د جورجیا په ایالت کې ځان بندخونې ته تسلیم کړ، د وثیقې په وړاندې کولو سره خوشي شوی. د ویلي ګناه نه لري او بندي کېدل یې د امریکا لپاره یوه غمیزه وه. ترامپ د 2020 کال ولسمشر ټاکنو پایلو کې پر لاسوهنې تورن دی. د بندخونې په لور ډیریو پلویانو د ترامپ ملتیا کوله. ترامپ دا پلویان بیا پخوانی ولسمشر له اوسنیو ستونزو د امریکا یوازینی ایستونکی بولي او د ترامپ پر وړاندې د قضایي قوې دوهګونی چلند غندي. خو ترامپ د 20 دقیقو بند په تیرولو سره د 200,000 ډالرو وثیقې په سپارلو سره له بنده خوشي شو. دا د امریکا لومړنی ولسمشر دی چې پر وړاندې دوسیه پرانستل کیږي او بندخونې ته تسلیمېدو ته اړ کیږي. ترامپ د 2024 کال ولسمشر ټاکنو لپاره مخکښ نوماند دی او له خوشي کېدو وروسته یې د ده پر وړاندې پر چلند نیوکه کړې ده. د ویلي په دې باور لرم چې نن د امریکا لپاره له درده ډک یوه ورځ ده. دا باید هیڅکله نه وای رامنځته شوې. هیڅ ناسم کار مې نه دی کړی. ترامپ د ده پر وړاندې پرانستل شوي دوسیه سیاسي چلوټه ښودلې وایي دا ټولې چارې په راتلونکو ټاکنو کې لاسوهنې ته د لارې هوارولو په موخه دي. د ویلي دوی په راتلونکو ټاکنو کې د مداخلې لاره هواروي. دا ډول څه تر اوسه نه دي رامنځته شوي. دا د ټاکنو پر وړاندې یوه برخه ده. دلته شتون یوه برخه ده او درې نورې برخې لا پاتې دي. د ترامپ نغوته د ده پر وړاندې دریو نورو دوسیو ته ده چې په واشنګټن، فلوریدا او نیویارک کې د ده پر وړاندې پرانستل شوي دي. په بندخونه کې له ترامپ د نورو په څیر انځور واخیستل شو او د ګوتو نښه، خو په انځور کې د ده د څیرې څرنګوالي نندرې رامنځته کړې دي. د ویلي د دې پر ځای چې د تورن په څیرې انځور اخیستی وای، کولای شول چې له مسکا یې کار اخیستی وای. ده غوښتل څارنوالان او قاضیان وویروي. ځینې بیا په دې اند دي ترامپ نه غواړي تر څو د عدلي او قضایي ادارو پر وړاندې ځان کمزوری ښکاره کړي او له دې ډول حالاتو د ځان لپاره د ګټې په لټه کې دی. د ویلي اصلي موضوع دا ده چې دی نه غواړي کمزوری ښکاره شي. په رسنیو کې د ده د انځورونو خپرول د ده لوبه ده چې په کراتو شاهدان پاتې شوي یو، خو دا په دې معنی نه ده چې له دې څخه خوند اخلي. دی له جدي موضوعاتو سره مخ دی. دا څلورم ځل دی چې ترامپ په روان کال کې له جنایي پیښو سره مخ کیږي. دی د څلورو دوسیو له مخې له یو نوي تورونو سره مخ شوی دی. د ده څلورمه دوسیه د نورو په پرتله جدي ده. ترامپ له اتلسو پخوانیو وکیلانو، مرستیالانو، دفاترو کارکوونکو او جمهوري غوښتونکو ګوند غړیو سره د 2020 کال د ولسمشریو ټاکنو په پایلو کې په لاسوهنې تورن دي. د اټکل له مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین 28 دیارلس، بامیان شین 22، جلال آباد شین 15 سلیرمیش، غزنی شین 22 دولس، کندهار شین 30 یویشت.
کندوز شین آت درش دو ویشت، لخکرگاه شین نه درش یو ویشت، مزار شریف شین آت درش پگ ویشت، نیلی شین درش پینزل است، هرات شین شپگ درش هتل است. اسلام آباد شین یو درش دو ویشت، تهران شین او درش پینزه ویشت، دوبای شین دری چلویک دری درش، دهلی نیمه ورز پینزه درش و ویشت، او مکشین چلور چلویک تیو درش. پا پای که دیتو مهمه و خبرنو سر تکی او چلویه. دیخی چوپرتیا پا ورانده کولو که دی پاتراتلو پتراو دی روختیا وزارت اعتراف. خلق دی درمال نلاپار بحرنوی هیوادونو تا عرد دی. تا چکل پلیتیف سرجری دی پاری عملیات تا ضرورتی نور پا آقا که هم دی موگا مریض بیا خارج تا سفر کوی. زه پریگوژن له ډېرې مودې پیژنم. د نویمې لسیزې له لومړیو دای له پیچلي برخلیک سره مخ کس و او په خپل ژوند کې جدي تېروتنې کړې دي، خو ښې لاسته راوړنې هم درلودې. په رسمي توګه د واګنر ډلې مشر د وژل کېدو پخلی، د امریکا دفاع وزارت هم د توغندیو په وسیله د واګنر ډلې د مشر الوتکې د په نښه کېدو خبر رد کړی. We don't have any information to. مونږ هیڅ معلومات نه لرو چې دا الوتکه د توغندي په وسیله په نښه شوې وي. مونږ د رسنیو دا معلومات ناسم ارزوو. هیڅ داسې نښه نه ده لیدل شوې چې له توغندي کار اخیستل شوی وي. زه په رښتیا هم له دې ډېر معلومات نه لرم. له شلو دقیقو بندو وروسته د ټرمپ خوشې کېدل. ټرمپ بیا ویلي پر ده لګول شوي ټول تورونه په راتلونکي ولسمشریو ټاکنو کې لاسوهنې ته د لارې هوارولو په موخه دي. دوی پر راتلونکو ټاکنو کې د مداخلې لاره هواروي. دا ډول څه تر اوسه نه دي رامنځته شوي. دا د ټاکنو پر وړاندې یوه برخه ده. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. تر بیا ښې چاره.